بهر له ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي که تبه وي ټوخېږئ او زکام یاستئ پرنجېږئ او ستوني کې خوږېږئ نو لنډه منډه وکئ سر طبیب ته ځان ښکاره کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي بهر له ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي نور پوه شئ هوښیار شئ د غوبلو نه قرار شئ له کور کې کښېنئ خوار شئ نور پوه شئ هوښیار شئ د غوبلو نه قرار شئ له کور کې کښېنئ خوار شئ کوټه که نه وي چېرته بوساړه کې ځان ګوښه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي بهر له ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي کرونا د لوی عذاب دی ښه غوړ پکې جناب دی خو غریب پکې خراب دی 2.5 کیلو غنم په جوسرو کې معده کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي بهر د ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي میرزا اقبال زموږ والي دی د فکر نه خالي دی په غلا کې مسلکي دی میرزا اقبال زموږ والي دی د فکر نه خالي دی په غلا کې مسلکي دی زما که منۍ دا خو زنانه باندې مارچه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي بهر د ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي که خلک اصلاح نه شو صبر له غلا نه شو او ډار له کرونا نه شو نو سیده یې شاګانې دې خاښۍ ته راڅېلمه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي بهر د ګرځېدو نه خدای ته وګورئ توبه کوي مالګې غړغړه کوي خلکه مالګې غړغړه کوي